سر زه د دې په باره کې ډیر خوشاله شوم د ستاسو د سکول له ماحول نه او د ټیچرز نه چې دومره ښه دغې کړې دی ټیم د پاره موږ روغ خدا دی او زموږ د خپل بچو د مستقبل نه او د خپل بچو د کارکردګۍ نه موږ خبر کو چې ستاسو د بچي په دې پوزیشن کې دي او تاسو دې سره د خپل امپواري کوئ موږ سره خپل امپواري کوو خو دې د خپل چې کوم دی لږ محنت لږ کوشش وکړي چې د دې سکول د پاره بهتر ثابت شي او د دې خپل ټیچر د پاره او خپل مستقبل لپاره بالکل سر جی زه د دې نه ډیر مطمئن یم کوم وخت چې ارباب صاحب او هغه وخت به زه راتلم سر او زه ډیر خوشحاله یم چې دا ټیچرز دومره موږ له ټایم راکوي او په دومره سخت وخت کې چې کم دی موږ د ټایم وباسي او خپل سټوډنټانو خیال هم ساتي د خپل سکول هم خیال ساتي نو زه ډیر خوشحاله یم او الله دې خوشحاله او کامیاب لري دا به جوس زور رول سبق په یادې نو بغیر د دینه هونه کیږي ها دې به اوس انشاء الله چې انشاء الله سټڈی وکړي بالکل جی ها بالکل جی تاسو سره په ټې نه بالکل جی دا کتو کی والا ستاسو پروګرام دی ٹھیک شو پروګرام د لاران او سازمان مستی دی دې لاران رانه ده ٹھیک شو باقي ته بس سوال جواب کیږي نو بس جی دا خدا سره چې لجیمیر چې بچی دی وینو تاسو خو به ها مخه کې کنه جی په دې ډېر خوشحالي او نو بس جی دا ډېر خپل ادارا لو دې کې اعلی ټیچران مطلب دا دی لګي ګورنمنت اوس کا پرایویټ والے خو پرایویټ خو سه کپ ته مطلب چې راوی په خپل هغه باندې راولي میرټ باندې راولي محمد طارق جی ٹینسی کی جی ان شاء الله دغه ډیر زیات مطلب دی چې ماشوم نه کیږي چې موږ تم ماشوم په ټوله کې نه یو کم مطلب کمزوریا نه کم دغه نه هم استاد سره د سیسټر خبر او د پتره چې ماشوم دغه کمزوریا نه ان شاء الله مطلب دی چې نیکسټ ټایم به موږ دا کوشش وکړو چې مطلب ماشوم دغه کمزوریا کم نه کړي دا موږ مطلب برابر کو چې د خیره مکه د پر دې خروان شي دا خو دی له پکارې خامخا چې مطلب ټیچر ګوري دی مطلب ماشاءالله څونه خسته تاسو استعمال کړی چې مطلب دی راشي د خپل ماشوم مطلب پته مطلب ته پته لګي چې ماشوم زما سره کمزوري سم سلی ورتي صدا غوړي دې کې ډیسکس شي خبره بیا نیکسټ ټایم لپاره مطلب چې ماشوم هغه دغه مطلب پین سم دا دغه کی کوي نه کوشش چې مطلب دا سره کمزوري نه دا نه خاص ماشوم نه ناظرین اس وقت ہم نمبر ون پشاور کینٹ میں کھڑے ہیں پی ٹی ایم کا انعقاد کیا گیا ہے اور ہر سال اسی طرح انعقاد ہوتا ہے اس میں بچوں کے والدین سے ہماری ملاقات ہوتی ہے اور بچوں کے بارے میں اس سے ڈسکس کیا جاتا ہے پیرنٹس ٹیچر میٹنگ کا مقصد یہی ہے کہ بچے کی کامیابی کے لیے استاذ اور والدین مل کر اس تحریک کو کامیاب کرتے ہیں ہمارے ساتھ ایک والد ہے جو محلہ پیر عبداللہ شاہ علاقہ ڈبگری شاہ کبور سے آیا ہوا ہے انتہائی معزز ہے ہمارے لیے اختیار اس کا نام ہے سر آج آپ آئے ہیں اپنے بچے کے لیے پی ٹی ایم میں پارا ماسٹر صاحب سے ڈسکس کیا کیسے محسوس کیا بہت اچھا محسوس کیا اور اسی طرح ہونی چاہیے ان کاوشیں اور بچوں کو بھی حوصلہ افزائی ہوتی ہے ان کی وجہ سے اور کامیابی بھی ہوتی ہے تو بچوں سے کیا امید رکھتے ہیں کہ آپ اس میں ان شاء اللہ میٹرک میں اچھے نمبر لے کر دیں گے جو آپ کی اور آپ کے ٹیچروں کی ان کی ٹیچروں کی کاوش ہے کیا کہیں گے کہ کیا کتنے نمبر لیں گے یا کیسے نمبر لیں گے نمبر تو ہم تو کوشش کرتے ہیں کہ گھر میں بھی پڑھیں اور اسکول میں بھی پڑھیں اور نمبر بھی اچھے لیں اور ٹیچر بھی اچھے ہیں ماشاء اللہ ایجوکیشن کے ساتھ ساتھ ان کو اچھی تربیت دیتے ہیں اچھا دیکھیں ناظرین والدین صبح سے آئے ہوئے ہیں اور باقاعدہ ہر ماسٹر سے ملتے ہیں ہر ٹیچر سے ملتے ہیں والدین کی بھی خواہش ہوتی ہے کہ یہ جو ہمارا بچہ کامیاب ہو جائے اسی طرح ٹیچر بھی یہ ہمارا بچہ ہے اس قوم کا بچہ ہے پاکستان کا بچہ ہے جب یہ بچہ ترقی کرے گا پاکستان ترقی کرے گا اور اسی طرح
دیکھنے والوں سے یہ درخواست ہے کہ پی ٹی ایم میں آپ ضرور شرکت کریں، جن کو دعوت دی گئی ہے وہ آئیں، یہاں آپ کو قابل بہترین گولڈ میڈلسٹ، ایم فل، پی ایچ ڈی اسکالر، ٹیچر ملیں گے، یہاں پر کتاب فری ہے، یہاں پر سروسز فری ہے، تو قومی اداروں پر اعتماد کریں، اپنے بچوں کو سرکاری اسکول میں داخل کریں۔ یوسف خان، پشاور کے لیے۔